کینم زه ټولو ته یو سوال بیا کوم د دې خاورې په خاطر د دې وطن د دې پښتنې خاورې د 40 لکو شهیدانو په خاطر چې زما سپایي شهید شوی دی، زما افسر شهید شوی دی، زما ملا شهید شوی دی، زما قام شهید شوی دی، د دغې وینې په خاطر چې د کمې علاقې ام پی ای راپاسي او ایم ان ای راپاسي او سینیټر راپاسي او هغه د ماینز او د مینت بل په حق کې خبره کوي. تاسو به پښتنې مور نه یې راوړي که تاسو د دغې راونه راپاسئ د دې دپاره. بس دې خبره اوس دې له راغلې ده نو چې دا راشي نو بیا به زه په خپل وطن کې د امن خاوند شم. نن کو د ساجد خان سره زما بچې چې څوک یې د لاهور او د پنډۍ په سړکونو پالش ته نه پرېږدي، په دې ځای کې به ورله نوکري ورکړم. په دغه ځای کې دا ټول وطن د روزګار دی، دا ټول وطن د محبتونو دی، دا ټول وطن د جنت نظاري دي. دلته ټوله مینه مینه ده، خو یو خبره ده چې په موږ کې قامي سوچ نشته. راځئ چې قامي سوچ خپل کړو، یو بل له احترام ورکړو، یو بل له مینه ورکړو او د دنیا قانونو ته وښیو چې موږ باخي، موږ یو مهذبه، موږ یو باوقاره، موږ یو پرامن په دې وطن کې چې کوم دی نو موږ دغه خلک یو. نو زه یو ځلې بیا دوی ته مبارکي ورکوم د ټولو راغلو ملګرو د زړه له کومې مننه. او په دې لوز زه دقه یو د پښتنې خاورې د بچي په حیث چې هر څه یو طرف ته کوي او چې څه هم کېږي د خپل امن دپاره او په خپل وطن د خپل اختیار دپاره چې کوم دی د بالاتر د دې خبرې نه چې اواز قومي کوي. که نه یاد وساتئ درته وایم چې دومره خطرناک جنګ در باندې را روان دی چې دا کم 40 کاله 45 کاله ستا په وطن جنګ وشو، ستا به جومات الوځي، ستا به مدرسه الوځي، د دې هیرمنډۍ چکله به نه الوځي، د ده کلب به نه الوځي. یاره وکئ دا خبره دا وخت راغلی دی. څوک هم وجني 1000 پیرې دي وجني، دی د مرګ اختیار اخیستی دی، ویلی په لاس کې چې څه کوئ هغه وکئ. کم از کم راپاسئ، پښتانه شئ د لږ ساعت لپاره. نو زه ساجد خان ته، اقبال خان ته تیزي زموږ نه د بدې ورځې نه کېږي. ډېر وستړي شو، ډېرې چغې مو والې، ډېر هېڅ یې وفاداره هېڅ یو څیز هم رنګ را نه وړو، هېڅ د دې قام د دې وطن دپاره د یوې پېړۍ جدوجهد رنګ را نه وړو. بیا به هم په دې لار ځو، موږ به د امن په لار ځو، موږ به د صلحې په لار ځو، موږ به د مرستې او د عدم تشدد په لاره به ځو. د امن بیرغ به را سره ټوپک ته اخته شو، د پښتون وطن په خاوره د ټوپک شته، د دې نه نفرت وکئ، د قلم سره محبت وکئ. نو ډېره زیاته مننه او یو ځلې درنه د ټولو بیا مننه. په دې درنه اجازه اخلم، دغه یو خواست تاخیري کوم چې یا پښتنو یا لیونو پښتنو، یا پښتنو یا لیونو پښتنو، یا تسنس شوي پرګنو پښتنو، راځئ چې کور کې مرکشو سره د سیالۍ وخت دی چې جرګشو سره، راځئ چې کور کې مرکشو سره د سیالۍ وخت دی چې جرګشو سره. دنیا بدلیږي ورته ځان بدل کو او دغه د ظلم زور جهان بدل.